تیرہ جمعہ مود رمضان دروجے متعلق سے ضروری خبریں کڑے ہوئے یورا کوٹے گندے حدیث جملہ مستا سمخ کے اولوستلا چدا پخپل میس کے دروجے متعلق غیر الوی مانا لری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے مسلمانانو ذان کی دا اللہ صفت او دا اللہ خوی پیدا کے اس دا رب العالمین چی کم صفتون دی او دا اللہ تعالی کم خوی دے کٹول بندگان را جمشو پاغی کوششو کی ناغا نشیخ پلو لے او دا زمانگ ایمان دے چی پا بندہ کی دا اللہ صفت کم چی دا رب العالمین خپل ذاتی صفت تے دا اغی دعوی کول چی دے بندہ کم دا صفت شتک اغا سی چی سنگ اللہ کے دے دے تبیا کفر و شرک ہوئی شرک فی الصفات نو دا حدیث مقصد سا شک دا سی خونشی ویرے کہ در بلالمین کم ذاتی خفل صفت تے خاص دا زان کے پیدا کے دا خو انسان کے نے پیدا کی دیشے و نر دے دا منگ عقیدہ کی دیشے علماء پدے کے لئے تحقیق کی خواسان خبر جتا سو پہ پیشے اغدا چی رب العالمین کی کم صفت تے مسلمان لپکار دی چی حتی الامکان دخپل وس مطابق اغا صفت پزان کن پیدا کی لکا اللہ رحمان دے رحیم دے چی کم سلیبان دے ظلم شی مظلومی اللہ پہ رحم کی مسلمان لپکار دی چی پخپل لکے پا مظلوم و پا بے کس و بے سوک مسلمان رحم راو دی اللہ لقدرت شتا قادر دے جبار دے زورور مسلمان لم پکار دی چکر دی داسی او سلی اوی نکی رد پا دین ملو کی رد پا اللہ رد پا رسول رد پا قرآن کہ دے پزان کی قدرت و طاقت و جباریت پیدا کی رب العالمین نہ خوراکس کئی نسکاک کئی او نہ شہوت لری دا زمونگ ایمان دے اللہ خوراک تا محتاج نہ دے اللہ سکو تا اوبو تا محتاج نہ دے اللہ خواہشات تا حاجت نہ لری مسلمان لم پکار جی حد تا الوسا دخپل وس مطابق جسے وس کی گی پزان کی دا صفت پیدا کی اسا سنگ دے اغدا جی سہر نتر ما خام پورے دا سبا خطونا تر ما خام نور پر وطو پوری دا دری صفت مسلمان پزان کے پیدا کی دا دا اللہ یو خویشو دا رب العالمین یو ادنا غند پزان کی یو رکوٹ غند صفت پیدا کول شو اللہ خوراک نکی تا دا پیشمنینا تر ما خام پوری پزان خوراک بن زیم نکو اللہ او بنس کی تر پیشمنینا تر ما خام پوری پزان کی دا صفت پیدا کزم او بنس کم اللہ خواہشات نہ لری نو تام تر پیشمنی نہ ماخام پوری پدان کی دا صفت پیدا کر چی کم از کم دمرا غندی دا اللہ تعالی دا صفت تر پیشمنی نہ ماخام پوری پدان کی پیدا کم دا غد تخلق بے اخلاق اللہ شو دا اللہ دا یو خوی دا اللہ دا یو صفت پڑیر ادنا مقدار کی پدان کی پیدا کر دا دین زیادم انسان طاقت لری شواروز دو شواروز ہم بعض انسانان مضبوطی طاقت منی پزان لوگ تندہ تیرو لشی لیکن اغبیا پا انسان کڑو و تکلیف رازی او لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها اللہ پا انسان پا نفس دمر تکلیف اچھے چی سونے برداشت کو لشی اس نبی علیہ السلام مساو میں وصال کو یو یو افتب پر لپسی رو جو ما خام بے نما تو نبے پیشمنے کو روجہ بے شروع کا یو شوارو دریم دریم پر لپسی میں اس کے بے سکا نکولا یو یو افتا بلکہ لدین زیاد لدین کم نو صحابے کرام ورطوئی چی دا اللہ رسول تو خمم دا سومے وی سال نمانے کے صحابو تا بے تا سو بنم کوئے او پخپل پر لپسی دے افتاف تا روجہ دا والی وی ما دا اللہ زمارو جی و ما دا اللہ رزق را کئی زمارو جی و ما دا اللہ ما سیرا بی سمطلب ما دا اللہ دا سی طاقت را کئی چیزو گے کئی گم ہمنا او تگے کئی گم ہمنا تاسو بے بالکل نہ کرے
ورور ته پتا وکړه دې صحابه ته د حکم قوم دی په شروع کې دا خو صحابه دی مضبوط دی دین سره مینه ده دی به په کوشش دا روزه زافته ته مرسي رستم مسلمان بیا چتا رسی کولیش نو سومه وسال به نبی علیہ السلام کاو او په امت باندې منی کړو وی تاسو به قتل نه کوي نو هغه عبادت رب العالمین په انسان لازم کړی په مسلمان چې دا غي طاقت لري د شمن هي سلومو یو دونه ټول مسلمانان نو د پښمنۍ تر ماخامه پورې دا د خوراک او سکاک او خواهشاتو نه بندیدل عام مسلمان کولی شي او شوارو زیاد اغین زیاد عام نشي کولی خاص به کوي نو په دغه پابندی شو بس پښمنۍ نه ماخامه پورې روجا دا د رب العالمین یو خوی او صفت ځان کې پیدا کول نو کدا په دین یې تارو جو نیولا هغه فلسفه دا شو چې الله خوراک نه کوي زم دا الله دا صفت ځان کې پیدا کوم تر ما خامه پورې نه کوم الله وبنس کی زم دا سې کوم الله خواهشات نه لري زم دا سې کوم نو چې دا خدای پاک صفت په ځان کې پیدا کړي نو رب العالمین به بسمره خوشاله دي دیو جن رب العالمین پر روزه زیات خوشاله دي یو بل حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې دا قیامت پر روز به دروځه دار د خلینه یو بوئی دي خوشبوئی خلوف و طوی پارا بیکی لخلوف و فم السائم اطیب عند الله من ریح المسک دخ... ان... یو دا خلقی چی سالی مسواک اونمگی نده دی غاخونو اغا بوینزی اغا با لرکی گو ری خشی نده یو چی سالی نار شی اوگی شی نده دی خیر دی نیو هوا رو چتی گی نده دی میدی دا ناروالی نیو هوا رو چتی گی اغیت آرا بیکی خلوف وی دا غب وین رب العالمین داس لگی لکه د مشک او د عنبر او نخشته او مزیدار او یا بعض علما وای چې د قیامت پر روز باندې وا د روزه دار د خلین یو خاص خوشبوئی زی ابد مشک او د عنبر او د خوشبوئی نه زیاته مزیدار نورونو روزه دا په ځان کې د الله صفت پیدا کول دي اوس د روزی د نیولو طریقې کار لږ د کول پکار دی او هغه مسائل باندې ځان پویول پکار دي چې کوم مسائل د روزې سره تعلق لري نو یو څو مسلې درته بیانو یو خو به نیت کوي د روزې لپاره خصوصا د رمضان د روزې او بهتر دا دی چې نیت د شپې نه وکړي د پښمنۍ نه مخکې خو که د پښمنۍ نه مخکې چا نیت ونه کړ او د نیمې ورځې نه مخکې نیت وکړي نو هم خیر دی نیمه ورځ څه ته وایي د پښمنۍ سبا خاتونه تر د نور پریوتو پورې دا پورا ورځ ده دا پمین نیمه کا تقریبا دا یو لس دولس بجې ټیم راځي د دې نه مخکې به نیت کې او که دغه نه مخکې د نیت او نه کړو د ماسپخین مونځ او که دغه نه پس نیت کې مخکې د نیت نه کړې روزه دې نه کې لکه دغه یو مثال به درکم یو سړی مازیګر به هوښ شو شپم پکې تیر شو سارم دے بے ہوشو اس خوراک سکا کیو نہ کر ماس بخین منس جو شدا سی دو درے بجے پا ہوش کرا رہے دو خوراک سکا کنا دے کرے خو نیت دے نا دا شپے کرے دے او نی نیت دا روزے او کدنی میں روزے نا مخ کے نو کرا دے دا پس دے خوراک سکا کنا کئی ما خام تا اگا خپل زان رسائی روجے نکی نو پکار دا دی کدا شپے نا نیتو کی خو کدا شپے نشی کولے دنی میں روزے نا مخ کے دے نیتو کی دام کافی دا اس نیت پخلے لازم نہ دے کہ اس لئے پخلے نیت کئی عربے کیوئی بھی سو میں غدن نویتو من شہر رمضان یا در رمضان در روجی نیت کم یا پزلے کی دووی چی دا نیت زکوم در رمضان در روجی بس دام کافی دا او زمان دا خلقو دا پیشمنی نیت تکا پیشمنی چی منکو منسی دا پارا پیشمنی کو دیل پارا کو چی من روجی نیسو نو چې کله پښمنۍ کې اړه کې دا راواله چې دا پښمنۍ زه کوم دې له چې الله تعالی روزه ونیسم دا پړه کې خامخا راواله بس دا زمونږ استاد د روزې نیت شو کنیت نه غوري روزه نه کې نیت نه پس نیت خو تاو اوس به نه خوراک کې نه مسکاک کې نه بخوایشات استعمال لیکن بعضی سیزونه داسې دي لکه یو سړی په ایر باندې خوراک او سکاک وکړي ایر د روزه بالکل کې ناس روړه وکړه یو بوس کړي روزه په ګورې نه ماتيږي پيې یې روزه ته یې
اگر که پدک خوری دوڑی خوری دیو پدک خیٹی خوری دی یا او بید امروز کلی که دانی پی خبر آبر خیٹی دک اکلا خوری ای روجا و تا یاد نو ای روا پا ای روجا نمان دی او کستا مخ کی او سلی پا ای رو خوراک و سکاک یو تو تا گوری نسا چل بکی مون خلق و ضرور تا یاد یا لکا روجا نمس کن نا دست نه ده خبر دی سلی تا گوری که دا سلی کمزور دی او کدی مضبوط دی نو کدا سلی قوی دی مضبوط دی نو ورتا یاد کن یا لکا ستا خروجا نا چه اغاق خپلا خوراک بند کی سکاک بند کی او کسلی بودا دی یا کمزور دی یا بیمار دی ما یاد اوان غاق ورتا مکو پریل چه اغاق خوراکو کی داغی نا پسی ورتا وریاد کن ایلو را خوراک خودیو که خروجا دیو نو پییر خوالنو او پییر اسکلو باندی روجا نمان پیگی یو سلی پلار روان دیو دی مریت لگی لار غیر اختیاری د قصدن لوګین نه دراخله غیر اختیاری یا دوله مری تعالی یا خوشبوئی ته رشوه نو پری باندې روزنه ماتیک او که قصدن لوګی راخته لکه دابازه خلک سیګریټس کی سیګریټ اخو د خپل خواهش د پاره سیګریټس کی ګوره روزه ماتشوا او کفاره به مورګه یو بل دغه روزه قضا کی او شپه ته روزه به پر لپسی نسی بیا چه قصدن سیگرٹ راک آئی او کنا پیر ای لوگی تیر شو انا غریب اقواک اکثر زنانا ناستی یا ایر انی قصدن لوگی رانا کی گی اسی تیر شو زنانا دو اگا نا غریب پکی ورکی و لوگی تیر شو خیر دی پدی نماتی پدیم نماتی او که قصدن ای لوگی راک کن نو کدا دا خپل خواهش دا سرولو دا پارو لکه دا سیگرٹ لوگی نو پیتر وجی ادا غیر وجی نیلاوه او که د خپل خواهی د سلولو د پاره نو چې موی لوګیر دی غریب ته پته نه لګی چې په دې روزه ماتي ګر باته چا لګول دا د داسې پوز راخ کار لوګی تیر شو نو قص خواهی سلولو د پاره نه نو په دې بیا صرف قضا لازمی ګر روزه ماته شو کفاره پنه لازمی که یو صلی په لار روان دی او باران ورېده او د باران هغه بې خولې ته لاړ روزه ماته شو قضا لازمه ده خو کفاره پنه یا گلے وریگی او دا گلے دانے خلی تلارا اگا تیر شوا یا مچی دی مرے تولگی او تیر شو نو پر مچ تیرے دو رو جنم آتی نو پی قضا لازمی گی او که گلے یا بارانے تیر شو نو پر دی بانے رو جماتا شو صرف قضا پی لازمی گی کفار پی نشت یا یو صلی پا سر باندی تیلو مگی عموماً بعضی خلق چی پسر تیل امگی نو آغا غوڑوالی دی مرے کی محسوسی گی کدیر مالشم پا دی سر باندیو کی آغا غوڑوالی دی مرے کی محسوس شو نو بیان پی گوری روزی نماز دیگی یا یو صلیب پستر گو کی دارو آچو او یہ رانجو آچو او دست رانجو آغا رانج یا را دارو ترخوالی دی حلق کی محسوس کن پا دیم گوری روزی نماز دیگی یا دی یو صلیب وقت او بلانی پدیم روزه نماتیگی آن باز علماء وی که پا وقتی دارو آچو نو روزه پی ماتیگی یا یو سلی پا پوزا که دارو آچه پا آغی گوری روزه ماتیگی پوزا که چه دارو یا باز انسان آغا سپری که دی سپری که مرتوبتی نو کدا سپری پا پوزا که اکلو کدا سپری پا مرے که اکلو جیل آل برماده شو که یو سلی پا غسل خانه که لام بی او یخوال دوم رو بیخی وی چرا دی وجود تا غی اخوال وردن نشو پا دی روجه نخرابی گی نماتی گی او که پا خطا بانده و بطیر شو روجه مات شو خطا ستوان لکه سلی پا سلخانه که لام بی روجه ور تیاده ده او ناگانا ده و بواغا بوجاب دی خلیت ور مخامخ شو بیتیر شو ده پا مخ او با اچولی او اغاو بی نیغی مره حلق تلاری دیتا خطا وی یو خو چی روجه و تیاده نیغی تیره وی او چی روجه یاد یو بی تیری شی بی قصد آغی تا خطا وی نو پا خطا روجه ما تا شو صرف قضا پی لازم شو که یو سلی اولتے اکلی نو پا اولتو که دمون دی علماء دی روگ دی اختلاف لکلی دی خو چی کم راجح قول لی غلط ذکر کن که یو سلی اولتے دا تروی او با دی خلیل را لی او واپس تیر اکلی روجه ما تا شو او که واپس تیر نکلی وی تو کلی نو دې ډېر اقسام دي
کدا پډک خلووی او قصدن دومره ولټه وکړي چې خلې ډکا او پکاسه وکړي لکه مړی چې تعلق یې ګوتو منډلا نو وجه په ماته شو قضا به لازم شي کفاره نه او که بغیر د قصد نه و به اختیار ول ولټه راځي به قصد نو که پډک خلووی او کلیږي وروجه په نماتېږي او که په قص الټه کوي خو په ډکه خلنی لګي وي نو بیا په روزه نه ماتي. عموما زنانو ته دې مسلې زیات ضرورت دي چې په ډکه خله الټه کوي او قصدن کوي قصدن په قص نو روزه ماته شو او که په ډکه خلنی لګي وي یا قصدن نه به اختیار راځي یا د بیماری له وجې نه راځي نو په هغه کې به روزه نه ماتي. که یو سړی انجکشن وکړي ستنو لګي نو که در رگ وی او که در مطی پا دی روجه نخرابی گی تنجکشن روجه نماتی گی که در توپ ندی در درپ چی در خلق لگی پا دی باندن روجه نخرابی گی نپی مکروح کی گی و نپی ماتی گی داخل انسان بیمار دی ضرورت پا بنیاد در داکتر دلی پوری گی روجه نخرابی گی یو انجکشن مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکھنی را چی اغوی در ملا پا دی رگ کی والی کی گی اغا نیخ پا نیغ میدی تزی نو پاری وی روجه خرابی او پنو رستنو که پرک کی وی که پمٹی او که پٹوٹی وی پاری روجه نخرابی که سلی پر خیطا که دارو دلتا زخم دی زخم او پا زخم که دارو آچو یا پا سر که زخم دی و پاری که دارو آچو نو که آغا زخم دم رغتو که دا دارو نیخ پنیغا خیط تاو رسیدن یا دی دماغو تاو رسیدن نو روجه پلار او که زخم دوم را غتنو معمولی زخم دی دارو دی پیواچو لگه زخم جذب کل خیط تا یا دماغو تا نرسیگی نو پا دی روجه نماتی گی. یو سلی پا روجه که نسوار چه گوریات ساته پا نسوار روجه ماتی گی بلکل ماتی گی زکا که دا نسوار پا دی خلکی تنگی گی ندا خامخا تیری گی گنی زد نسواری تجربه کی پا دی خلکی دی دی شونده که دی نسوار واچه او بیا دی لکسات پس دا شوت دا خلو اوین دی پا کنگال دی کی او حلق که دی دا چلو کی نو خام خواب پلالو که دا نسوارو رگ راش دا دا تجربه خبر پاک کوئی نسوار وانا چوئی پا خلو کی اسم مردار شید خدا امتخلاص که کسو کی کئی خو پا نسوارو ماتی گی دارنگی پا سگرٹو ماتی گی رو جا یو سلی خلو کنگال کلا نو جی دا خلی نا دکمی او با اوتو کلی بس خله په ټوکلا موچا بعض وخت کې دا بعض خلکو ته ګورم او تاسو به کې بیا به رومال نو باسه خله خله پورې به مګي نه رومال په خله پورې به مګي چې بس د خلې نه دی دا هغه د خلې او به چې کوم تا چې اتوې کړې نو کله سي معمولي خله لمده پاتې شي او هغه لوندوالې د لاړو سره ګډ تیر شي په دې روجې ته نقصان نه رسي اګه خله دی وینې شو نو بیا هغه وینه دې تیر شو روجه ماته شو کنه نو ته وګوره تلاړې ټوکا کلاری دی اتو کلی نو تا تا با پتاو لگی چی وینا دیره و کلاری تی دیره وی نو که وینا و لاره یو بل سر برابر اصولوالی نی پتا لگی یا دا وینا رنگ پا لارو زیادو او تا دغا لاره تی رکلی رو جماعت شوید او که دا وینا نا دا لار رنگ زیادو ما مولی زیادوالیو او دا لارو رنگ پی غالبو او اغا دی تیری کلی پا غیر رو جماعت شوید اسی که سالی پا خلکی لالی جمکی و بیا تیری کی پا دی روجه نماتی گی که یو سالی پوز برا راخ کلا او دا گن دی تیر شو پا دیم روجه نماتی گی که یو سالی پا غاخونو کسی شیع ان خطه دی او دا پا دکی رو رست یا پا جب رو رست نو که دا غوخه و مثلا یا بل شو که دا چانه دا دانه برابرو یا دا غی نزیاتو او تیره که روجه ماتا شو او که دا چنه دا دانه نه کم روجه پی نمازی او که دا خلی نه بار روست و بیا تیر که نو که دیر معمولی ولی نی بیا پی روجه ماتی که دا خلی نه بار روست و تیره که بوری مکمل روجه لار او که دا خلی نه رو نوست پا دکی یا پا جبا خود پا خلی که دن نو تیره که نو که دا چنه دا دانه برابر و یا دا غیر نزیاد و روجه پی ماتشوا او که دا غیر نه کم بیا پی روجه نمازی دارنگی یو سلی دی اگه بیمار دی مریض دی بسکه دی دی یو مسلمان داکتر دلال شی اگه مسلمان داکتر چه پخپل روجه نیسی یا مسلمان قابل حکیم دلال شی
اغه مستند حکیم چې پخپل روجه نیسی ګوره دا پکې شرط دی اغه دی وته وې نو کداغه ډاکټر کم ډاکټر چې دی مستند ډاکټر دی ګوره امنا نن سبا خو ارچا دکانونه استی مستند ډاکټر یا مستند سند یا سند یافته حکیم تجربه کا چې دی دواړو چې روجه نیسی هغه وته وې چې روجه منیسا بیا دی نه نیسی او کاری وته وې چې روجه نیسا نو بیا به نیسی خب بیماره که یو سلی روجهونه نیسی سا حکم ده ده زوان ظلمه ده او ده بیماره ده وجه نده روجهونه نیولا نو چه ده کل جوڑ شکوری روجه بنیسی باز خلقی کنا اغیوی الکم ما تا داکتر یا حکیم ویده چه روجه منیسا زفیدیه بیور که زوان ظلمه سلی پا فیدیه ده روجه نمخلاسی ده مسئله پا ذهن که واچه بی ده چه جوڑ شو ده بخامخا روجه نیسی اګه جوړ نشو په دا بیماری کې مړ شو هیڅ نشته که جوړ شو روزه باندې سي اګه جوړ نشو په بیماری کې مړ شو هیڅ نشته ها یو سړی د غون د رمضان روزي او خوړی بیمار دی ډاکټر وته ویم نشي دی جوړ شو لاس ورو دي ټکو نو چې لاس ورو دي جوړو په کال کې روزي خو نشي خودونه نیولې او بیا مړ شو غریب نو دا لاس ورو دي چې جوړو دغه روزي په لازمي دي فقاضی کی وصیت کی خپل وارثان ته د مال دی رجوع فی دی ورکه سور وځ کی جوړ شو د اغیر وځ رجوع په لازم شو او کنه دی بالکل جوړ نه شو په دغه بیماری کې مړ شو سم په نشته او که یو سړی بوډا دی سپین ګری یا بوډا خزا ده د بوډا والی د وجه نه اگر وځي بالکل نشینی ول نو د حکم داده چې دی به بیا فی دی ورکه پزوان زلمی سړی خزه فدیه قطن نشتا دا په بوډا سړی یا په بوډه خزه فدیه به ورکی کوسی کی کوسی نه کیږي سم به نشتا فدیه څومره ده یو سر سایه ده یو ور وځي پینځنیم پاوا پاخه بلکې پاو کم 2 کیلو بدو وي پاو کم 2 کیلو غنم یا اوړه یا داغه قیمت دا ده یو ور وځي به ورکی یا دا ټول دی یو ځای کې غونډه ورکی یو مسكين غریب له فقیر خدا ګوري بوډا سړی او بوډا خد پزوان باندې نه دا یادو ساته زوان به خامخا دي چې جوړ شي اګه جوړ نشو پکې مړ شو که څه خلاص دا خود روجو متعلق مختصر سم مسائل علما په ذهن کې چې هغه مسائل مې درته بیان کړل نو که تاسو په ذهن کې نور سم مسائل خیر د لارې ایمان ته پوسو کې زه بیا دا غي جواب ورکړم یو بل سیز دی چیغی تا غیبت وی او کنزل وطا وی او دروغ وطا وی پا دی روجه ماتی گیو کنا نو پا دروغ او پا غیبت باندی روجه نماتی گی لیکن در روجه چی خپل کم ثواب و اغا پلال دورا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زینبی الکذب والغیبت یفتران الصوم چی سلی دروغ کئی پا روجه کی یا غیبت کئی وی دا روجه ماتی نو زمون علماء دا مانا کئی چی دا روجه دا ماتولو دا مانا ندا کئی سلی روجه ونی ولی پکی دروغ مو غیبت مو که غار اخلاس دا اللہ بلی تقوس نکی چی تا روجه ولی دنی ولی لیکن دا روجه خپل چکم ثواب دا غیر دورا دا روجه گوری لوی خبر دا دا یا خود غار اخلاس شوا بل ما تیر جمعه در تنو ولی چی اللہ با ثوابون و اجرون در کئی دا میزان طلب دکیگی اغه د میزان طلب دی خالی پرته اغه ثواب او اجر چې کوم تیر جمعه در تما در وجه بیان کړو او دی پټه منش رونو غوري دا ډیر خواګه ترسکونه مساله د ځان ته ساته د غیبت او د درو قسم دې کسو کو او روجه کې خلق وزګاری یو یو ته مخرا واړی بل بخت مخرا واړی دواړو په لاس کې 500 تسبیح نیولې هغه مړ یو غیبت هم کوي دا څه ده کنه او داری رشدید گناہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلا را تیرے دو نو صحابے کرام اور سرم یو صحابی او بل صحابی دا بل مسلمان غیبت کو یہ غیبت ہے کون نو چی پلا را نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیر اخیار و مبارک پلا را تلیو مردان خر پرو تو چنجی پی انخط اس خوابین تیتا او لوی ڈڑو دیتا صحابه کرام هم پوزه پټه کړه نبی رسول الله مبارک هم پوزه پټه کړه وته ودرېده وی فلان کی سشو اچا چې غیبت کړه
وی سیب دا وی دی فرش وی کوشش دې خر دا وخو وی سیب حکم کوي صحابه خدا حکم تابع دا خو مردار دا بوی تی دی موږ خو تکر کرا صحابین کوي دې سره سو وی تاسو چې اوس د کوم مسلمان رور غیبت وکړه دا الله په نس د دې مردار صحاب بد بوی خر دا وخو نه زیات جرم ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا يوصلي غيبت کي ديخ وخت چې د خپل مسلمان مړ وخوخري مړ مسلمان له سوک لاس نوړي کي لاس يوسي غين دي سام کي نو وخه به څنګه وخوري دا غيبت دون خطرناک ګناه حضرت صفيه رضي الله تعالى عنها په دې بيبيانو کې د اونې لګه مندره و نو دا خدای انسان خو خنه دا خدای الله خو رسول له مندري او سو کو دي شکلونه خو الله ورکه په شکل بچاته پیغور نه کې چې ته لړې یا ته وګدې یا ته تور یا ته سپینې یا ته ستا سترګې داسې دي یا پوزر داسې نه دی باندې الله دې لږ خپکی لکه دا شکل الله ورکه ايو بزرګ سپیته نه کو کتل سپیته ما سپیته دې لږ بد شکل نه چې وته نه کو کتل یره وې سبت شکل سپیده ناس پیوته گویا شو خبره وسره وکړه دا غبزر کرامت وی توبه وباسا دا دې سو وی دا شکل ما ځان له خپل جوړ کړل ک الله را کړل که زما خو خو نو ما به ځان سپی جوړو زه بس پی نه پیدا کړم زه به انسان پیدا کړم دا خو ما دا الله شکل نه کړل ما الله چې کوم شکل دا غیر د سپک ګوري یو ګل کار چې تک یو کوټه جوړه او تا ګل کار ته یاره سره خراب کوټه دا په خپکی کې خوشاله کې خپه بشکل یا یو ٹریلر دی درزی دی کپڑی دی جوڑی کی مانا ویسا خرابی کپڑی دی جوڑی کی او پیسو نا خطا کی نو دا انسان خو اللہ دا شکل خو اللہ جوڑ کرے نو چی اللہ کم شکل جوڑ کرے تاغی تا سپک نظر کے دا دی چاہتے نظر ہو کرے اللہ تا فام کوئے گوارے چاہتے دا پی غور ہونے کی نو دا صفیہ رضی اللہ عنہ پٹولو بی بیانو کی دا انہی نا لگا ہونے مند رہے ہو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کل خیبر فتح کر خیبر د مدینه منوره سره خوا کې ولا قوا لخر یې بوت دي کې يهوديان اوسېدل نو چې څنګه پیغمبر علی السلام لخر ور مخامخ شو د يهوديان او الته کې د کجور باغونو او پټي نو هغه چا سره بیل چې چاري وو چا سره سسکوري وو چا سره زامبیلو پټول وروتي او چې نبی علی السلام یې وکتل چې غږ هاذا محمد صلی الله علیه وسلم والخمیس خمیس به لخر ته لخر به پینځي سي هغه د نبی علی السلام نو لخر دی وسل اغیو پیجندو بس پلو قلاغانو تے من لگزان پسی ورون بلد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائی خربت خیبت انا اذا نزلنا بساحت قوم فسا سباہ منظرین وی خیبر روان شو تباشو او چی من پیو قوم حملو کو اگر قوم خدای پاک بربادی خیبر فتح شو چی فتح شو دا صفیہ رضی اللہ عنہ دا یہودی سردار لوا دا غٹ سردار او پبل سردار واده و او تازه ناوی و نو دا صفیه رضی اللہ عنہ دا دیرونم پا دی جنگ کی ملشو پلار سردار و اغم ملشو رون سرداران و ام ملشو خاوند سردار و دا یهودیان و ام ملشو دیر زیاد خفا و نو پیغمبر علیہ السلام دا خوبین دشو پا صحابه کرامی تقسیم کرد حضرت دحی رضی اللہ عنہ دحی کلبی رضی اللہ عنہ صحابی و دیر خشت خوبصورتا و جبریل علیہ السلام چې عموماً راته د په شکل براته دي دومره خشتاو چې دا په مخ باندې روبانه ویزان کړ دا صفیه رضی الله عنها نه مټونی ول دا خوب صورت او خشتم وا او د سردار لور وا په بل سردار وا دا صحابه را د پیغمبر علیہ السلام نه الله رسول یو درخواست کړ ولی ویل په دې ویندو کې یو ویندتا د حیا رضی الله عنه له ورکلا اډی رضی الله خپنه او ډیر پریشان دی جاړي اخو ډیر خپل دی خدا خپل ولی خپل وی نه کړي دا سردار نو دو په سردار وانه نه رونه مړ شو پلار یې مړ شو خاوند یې مړ شو نو که تا میرا باندې وکړه اخ په دې خوشاله کې تا په خپل نکاح کې واغشت نو دا به بهتر شي باغ خپل نو کله سردار نبی علیہ السلام په سردارانو سردار پیغمبر علیہ السلام مبارک وي ډیر نو نبی علیہ السلام بیا په خپل نکاح کې راوسته او په هغه سفر کې بیا په دې صفیه رضی الله عنها باندې ولیمه وکړه هغه دا وعده وروړي چې هغه په دې مخ باندې یو داو سور شان داو ابدی نه لګیږي تاریخ دی جاګه تاسو کوی دا په مخ کې داغ ولی
وی چه کل خیبر فتح کیده را دین یو سوش پی مخ که ما خوب بولید وی چه وادش تازه وادشه و یو سو را دیده وادشه وی خوب میولیده خدا یهودیان چیو دا با نجومیانو داری نجوم داری علم بیر ماهران وی خوب اینما که دا مدینه منوره دا طرف نا یو سپومه رو چه شو برد آسمان دی نیمه للان او اغا سپومه را خطا شو دا ما پا دی غیب کرا پریوان دا خوب میولید دیر خشتم دیدار اسپومه نوی ما مخبل خواهن تا علوی که سلیه دا غریب اخو پا خوب پیده شو که سلیه ما خدا سه خوب بولید اخو دا نجوم ماهرو پویشو وی سپیر لیو چه تا رو دی پا دی مخ بوالا دا سه سپیر راک با که دا مخ دا دار مگوش وی ما تاوی خواه تا جور دا مدینه دا سردار خوب بونه اینه اپویشو پا خوب تا جور دا مدینه دا سردار خوب بونه اینه دارمان بده نه پورا کی وی میں کی سلیه دا سخمری ما خو خوب بلید وی چپ اگا خوب و تا خدای پاک رشتیا که دا مدینه منوره سکومه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر خدای پاک نکارا وستا نیوزل یو بی بی دا بی بیان خویو بل سر بنی خامخا جنگ که دا بنو جنگ لازمان دا خامخا که دو خدای پا نکاکی چی جمش جگل که نو یو بی بی دی تا لاس دا سکر جن تخو لنده لاس دا سکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا خبر او رسیدن اگر کمی بی بی چی دا خبر کلی بچی صفیق و لندے را گورا را کوٹ غیبت دی اگر توی وی دا سی خبر دی دی خلین او استلا دا سی خبر که دا دا دی خوب دریاب سر یوزیش دا خوب دریاب بطریخ دی دا خوب دریاب بطریخ دی دم را پی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خبش غیبت دم را خطر نکر گنا او یوزل حضرت حفصه رضی اللہ عنہ کو لگا تیز آو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لگو نو آگی و تویت تا کو یہود آنے لگا دا یہودی لرو آو پا یہودی وادا اس مسلمان شیر نو چی دا خپش و جل دی چی نبی علیہ السلام کل کور تر آر وی ولی جار وی سیب ما تا حفصه اغم ام المومنین نبی علیہ السلام بی بی او پا دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ لگو وی ما تا وی چی تا یہود آنے وی ورشا حفصی تا وایا چیزی یهودان نیم دی مسلمان ہے زما فلار چیو حارون علیہ السلام اینی کو کر او موسیٰ علیہ السلام میں ترو نو فلار میں پیغمبر تر میں پیغمبر خاون میں پیغمبر زوا چا حفصی تا وایا استا کم فلار پیغمبر دیو کم تر دی پیغمبر تمام آنے پس فخر کے دوم رب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا غیبت ورخ پکین نو غیبت دیر خطرناک گنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا چاوی فلان کی سب استا غیبت کرے تالی دا کجورو دکا ولی پا تحفکے ولی وی اگا دی غیبت کئی او تولی دا کجورو تال لے گی وی اگا مالا دا خپل زندگی طولی نیکی رو لے گلی راوی بخلے نو کدا غیب پیوست کزی او تال کجورو بلکم مستل ہوش لیکن حدیث پاک کرے دی اچا دا بل مسلمان غیبتو کو دا خپل طولی نیکی رو تو بخلے او یو بزر تا چاہتا پوستو کوئی تا غیبت نکی وی چی غیبت کم دا خپل مور ولی نم وی دا مور سو غیبت کی وی آو نبی علیہ السلام فرمائی چی دا چاہ دی غیبتو که خپل نکی دی وطاو مخلی نو چی نکی پردی سلیتا بخم نم مور تے ولی نم یو بزر لیو سر ایراغی جردی وی ما نلی ردوی گناہ شوی جاری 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 چی بیدی تا پوستو وی سب گناہ دا نشوی چی دو برا جاری وی دا فلان که گناه یو گناه و تیاده که وی داره نشویده زمانا وی دا خو ما مولی خبر دا توبه و باسا وی تا خدا سی جلا شروع کرده و وی ما وی گنی که در مسلمان غیبت تکلی دا سی در باین دا خفش وی دا مسلمان غیبت دیر خطرناک شده خا ما دا تمخ کی ویدیو نمیراج پا واقعی که کستا سویان یه نبی علیه السلام برتلی نوی پا یو قوم بانده تیر شو اغیت مردار وقی پرتیوی اسقا بنت تو غی خوڑلی فرشتو تا لگیا دا پدا سر سر ایوی او غیبانی پزور اغا مردار چین جوڑا که گو خفر نبی علیہ السلام تا بیاد تا پوسو که جبریل علیہ السلام نران بلی فرشتینا ویدا سو ویدا اغا خلق دی چی چابو پا دنیا کی غیبتو نکول چی کلم لشی دی دا قبر سزا دا قبر زابی دقا لی تر قیامت کولی کدی تا بدا مردار اغا خبرتی چنجی با پیالا میں غبا خوری اللہ دا مسائل نو غیبت گوری رونو بیر لوی گناہ دا خطرناکا او بیا پروجہ کی جسلی غیبت کئی
نو دومره نقصان دی اورسو کیو خو د خپل نیکی بل توبه خلا او بل دروځي چې خپل کم ثواب کیږي هغه به نصیب نشو. زمو خلق دی دو مصیبتونو کې ډېر مبتلا دي، یو غیبت کې بل په چوغلې کې او بل په دروغو کې. دا درې واړه خطرناک ګناهونه، دروغ ډېر لوی ګناه ده. نبی علیہ السلام فرمائی وی اللہ سر یو صحیفہ دا، یو دا دروغ جنو دا یو دا رشتونو. کہ یو سلی یو دا رشتی ہوئے او بیا رشتی ہوئے بیا رشتی ہوئے، نو اللہ فرشتو تا حکمو کی ردی سلینو دا غا صادقینو دا غا رشتینو خلقو پا کتاب کیو لیکی. نو بیا کہ اللہ را دا غا مسلمان نم اخلی فرشتو تا یا فرشتی نم اخلی وی فلان کی رشتونی پا غا نم یادی. او چی سلی یو دا دروغ ہوئے نو اللہ و تصبرو کہ دوبارہ درو ہوئی بیا مرتا اللہ صبر کی و چیو سوز لوئی رب العالمین فرشتو تا حکم کی دا دی سلینون دا آغا دروغ جنو پا صحیفہ و پا کتاب کیو لکے آغا جفتر کی و نم ہو لکے. نو کہ بیا اللہ دا دغی مسلمان نم اخلی اے فرشتی نم اخلی، نو دا سنوئی چی فلان کے بی فلان کے دروغ جن، اللہ ام پا دروغ جن یادی او فرشتی ام پا دروغ جن یادی. دروغ دیر لوی خطرناک گناہ دا. بل دروغ کی دا نقصان دی چیتا دروغ ہوئے بیا با دی مسلمان پا خبر اعتبار نکے. اگر سکول پا دی کتابو نکی من ما شمانو یو دلگا کتاب کیوں کرنے یو سلی چگے والے وی شرمخت چیلو والے شرمخت خلق ورمن نکلے چی ورد ندو خاند دل علاکہ ویسا چلو وی ما خواسی ٹوکے کو یو دلی بیا چگے کہ شرمخت دا کلی خلقو بیا من نکلے خلقی اوکڑو چی ورد شرمخت نو انا کولی چې غلی والے وی ما خاصه غفله پدریم دل به پریشا شرمه کړه چرانه پاره چلوې به شروع کړه د چې غلی شرمه د شرمه د شرمه د چا کار کو جوړ تل وی درو وي اتبار په نه ټوله چې لایته ماته راغی تاسو خو مال نه نو تل خو ته به برباد کړه دوزه له خدای له ټوکې له کولی مونږ ګندل پم ټوکې کې نو په درو جن بیا سوکې بار نه کوي درو غو نه ځان ساتي. یو بل حدیث کې راځي لدینا سخت حدیث دی. نبی علیہ السلام فرمائے چی کم سارے دروغ ہوئے دادا پڑینا دمرا بدبوئیزی دمرا چی یو مل کے تی فرشتے لرے تختے یو مل دادا پڑینا بدبوئیزی دمرا خطرناک شید نو دا دروغ ہونا ذات ساتھ ہے خبر ہو جا کچھ دا دروغ ہوئے نو آغا اجر و ثواب چی کم دروغ جے اللہ مقرر کرے دے دا غینا محروم پاتش. دریم سیس چغلی دا نبی علیہ السلام فرمائے چه کم سلی چغلی خور دی یو تا یو سی بل تا بل سوی دا قیامت پا روز بدد من کان دا وجهین فی الدنیا کان لگو یوم القیامت لسان من نا. کم سلی چی پا دنیا کی دو پلی قلی یو تا یو سی بل تا بل سوی نو دا قیامت پا روز بردد پا دی خلی که دا اور جب تاوی گرا تاوی او کرده پا دی چغلی بانده پا دی شیطانت مڑی وشو بای سلی ویره که مرد خواه کرده نا چی چا چغلی و شیطانت کردی دی دا قاتل چی سمر گناہ دا پا آخیرت کی و پا جہنم کی دمر دا چغلی خور دا دیدانوی چی ما خو مرد ندکر نا دا چا پا شیطانت و پا چغلی چی مرد بشو دی و سر مکمل اگا قاتل سری صدا دی پا گناہ کی چی سمر دا قاتل دمر گناہ برد دکی لوی خبر دا دا مونی عربی شاعر دی وی جراحات السنان لحل تیاب ولا التا وما جرح اللسان وی دا تور زخم رازی کسلی چا پا تور و یا پا چاڑی و ناغ زخم با پیون والی و دا جب زخم پیون نالی کچا چا تا کنزل و کر یا پش شاور پس سپک ہوئی یا دا مسلوان غیبت و قوات خمر شو دا گوری که پزلک رازیم چا خدا پیون نالی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چا کلا مکم و کرم فتح کولا منن مرم خرابت چې مکه مکرمه فتح کول او راغی د ډیر عظیم الشان د زرګو لخر سره راغی او دا مسلمان یو عظیم کارنامه نو مکه مکرمه فتح خپل وطن ته راتله. نو مختلف لخر دي، د هر قوم جدا جدا لخر، سو پاسونو سوار دي، سو پوخانو دي، سو پکچرو سوار دي، سو پیاده را روان دي د مدینه منورې جوړې خېږي د لسو زرو لخر د مسلمانانو بلکہ دینا مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر پا خوش آدھا ہے دا مکی خلق چکل خبر شو ادا خود اخکر را روان دا مسلمانان
نو چې کوم باز کسان او تختیدل مکه مکرمه دغه جنگ طاقت دوی نه شولل سوک جدید او تختیدل سوک بل او تختیدل سوک بل او تختیدل ابو سفیان رضی الله عنه دې دغه وخت د مکه سردار دی لیدر لا کافر دی دې راووت یا روی ګورو چې دا څه چل دی دا څه پروپاګاندا دی چې مسلمانان روان دي نبی علیہ السلام او دغه ملګری نو چې دې څنګه راغی نو تاسو یې چا نو کړه کوي دوی دی دوی او د دوی نه الهوی لګیری دغه د مسلمانانو یو ځای کې دمه کول چې ورته وی دا فلان کې قبیله ده ممکن د سواده خادی به یغي به اور بل کړي انه وی دا هغه اور نه دی دا ډیر زیات څه چل دی چې را مخ کې شوې کته چا نه تاسو کو وی دا مسلمانان دی نبی علیہ السلام عمر گری دا روان دی او خبر خوشتیا حضرت عباس رضی اللہ عنہ په مخ اورات وی ابو سفیان اوس هم وخت کې ایمان راوړی راځه او کې ایمان دی راوړل مسلمانان راځي نو ګوري پریدی دینا وجنی دی تکه ته خدا کافر او سردار او چې بیا په زور ایمان راوړی دا غین خلالا چې اوس راوړل یار عباس وی له خو مینه کېږي ایمان وی راځه مکه وی خدای ډیر اخر زان سره په اسوک چې سورې کو نبی علیہ السلام له بوزي خو پټه اسنه لار کې چې مسلمانان گیر کې د پیغمبر علیہ السلام د ورته نه مخ کې سوت سر قلم نه کی عمر فاروق رضی الله عنه سي بس هغه پوه شو چې دا ابو سفیان دی په احد کې د مون سره مقابله کړی دا د فوج مشرو د کافرو خندق کې د مون سره مقابله کړی دا فوج مشرو دې کې اوس نبی علیہ السلام له ورسید خو ته معاف کړي راشه راغینه مخ کې ولا کار پیغمبر با اصول شو تر یو هغه شته غره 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 دی وته وی ابو سفیان حاج عباس ته وی دا سوک دی عمر ال شابه وی زر میرا سو او دی وته واس کی عباس لک وی ودرا وګور ما پوری سار کا ګور کده بیر سلام نه دی اور سو سړی بچ کی ودرا ودرا ود د پمنډ پس غل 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 نبی رسول سلام نه اور سو یو ور ویرا سو بس لک فرق واز دی عمر فاروق رضی الله عنه ور سو یور وسو د الله رسول د ابو سفیان د ټول کافر د مکه او د قبیلو سردار عمر فاروق رضی الله عنه دی الله رسول الله مسلمان شوی نه ماته پرې ډیر ظلمونه موږ سره کړی دي او ډیر جګړې کړی دي ماته پرې لا یی بس وی عمر عثمان را ورسې صبر کړ ابو سفیان د نبی رسول سلام ایمان ور پیش کړ رب العالمین مسلمان کړ مسلمان خلا بیا پوخ نه پړ کې کچه مسلمان درسته بیا ایمان پوخ او نبی علیہ السلام بیرو خیار و اقوی دا قوم سردار بدلی تی گورا وانا گشتا جتا کو حد کی منسر دا او یا صحابه کرام مجھے دی خندق کی پا مونگ دی حملی کردی دی نا پس تی مسلمان فی ماف دا کافر و سردار و دیتی کی دا وکی دی دا کافر و سردار و حد کی راغلی دی او یا مسلمانانی وجلی دی شیدان کردی دی او خندق کی حملی کردی دی بلا مسلمانان خو پا نرتو بی دا مسلمانان سر مقابلہ کردی دی بس کافر و سراغی مسلمان فی ماف یو بل ابو سفیان دا هغه ابو سفیان نو یو خدای سردار اسوق دی ادا پیغمبر علیه السلام د ترزوی ابو سفیان ابن حارث ابن عبد المطلب او یو بل دی عبد الله ابن ابي اميه د پیغمبر علیه السلام د ترزوی د بی بی عاده کیرو دا غلی زوی دا دوه کسان دوی چې خبر شو چې نبی علیه السلام را روان دي مال پیغمبر علیه السلام نه پټ را خلقونه غلی جلال نبی علیه السلام د کیناست صحابه کرام خوشاله شو رال پیغمبر علیہ السلام در دیر اتلاتلون مخ کے دا اللہ رسول مبارک شو ولی سچے لے ویستا دا ترزوی ابو سفیان آغا وقتی نی نگوری خان اگو دا مکی سردار دا کافر تابل ستا دا ترزوی ابو سفیان او ستا دا ترزوی عبداللہ دوار را روان دی مسلمانی کی دا مبارکی ولی ورکی صحابہ نبی علیہ السلام دا زکا ورکی کہ دا دا پیغمبر علیہ السلام دوار یوی دا ترزوی بلی دا ترور دوی او د ماشومان د لوګو مرګري یو د لوګو د مرګري د ماشومان د سلیتا د غي ګران د ماشومان د لوګو مرګري یو ځای خلقو سکړي دي یو ځای لوبي کړي دي ایوي د ترور دی او بلې د ترز وی دی ډیر نږدې هم دي او بل پیغمبر علی السلام چې بل لاس کله اوچتاو دا دعا به کوله په مکه مکرمه کې الله زما د ترور د زوی او یا الله زماره تر از وی دا ټول مسلمانان نا دعا غانی بهم کول نو صحابه چې ته پته ولګی دا چې دا دوار راضی دا غي خوشاله چې نبی رسول الله کومنن دا خوشاله نه پجامو کې نه دي خوشاله دا
لکه یوی دا ترور دوی دی بلی دا ترور دوی دا ما شمالی مرگری دی او دعاگانی ولا گفتی چلا اغا صحابه مبارک شسیب اغا دوال رازی مسلمانی وی سوق وی ستار ترز وی بو صفیا اترور دوی دی عبدالنا وی پاپ کوی که ما ترانیز دینش پا سیب اغا چه تاول دعاگانی گفتی وی اوم اغا یادم کرانیز دینش دا اللہ رسول اغا ستار لوگو مرگری اغا رشتداران اغا یادو وی دا اغوی توبه نقبلی بالکل چه مال رانیش نقب صحابه حیران شو خوچه نبی علیه السلام بکل غصه شو کنه صحابه فرمایی ویچه غصه بشو دا دیدوار روز میاد که دلتا که سور گنده را گو آغا با تکسور شو مخ مبارک بی تکسور شو بیا بس سوک مخ که تنگی دین شو دا عمر گنده شخصیت چه غصون جلالی سره و عمر با پزنگونونو پریوت او را پیدا با دا شیر را پیدا عمر با را پیدا او بیا بیوی ردیتو بالله ربن و بالاسلام دینا ابي محمد صلى الله عليه وسلم رسول نبي ابدا نبي هم قسم مبارك سواش هو سبب الله ده پارا کوله کوله دنیا ده پارا انتقام ده زان ده پارا دنیا ده پارا نه غشت الله ده پارا غشت بس هو سو چا نه شکو دا دوا لال ام سلمي رضي الله عنها نبي عليه السلام قصد سو کو زمو توبه نه قبلې دا اغا کافر ابو سفيان چې د مکه سردار دی او بلا مسلمانانی وجلی دی دا اگر قبول شو زمانه قبلی کی زیرہ ترز بیم اپردی دی زیرہ ترز بیم اترورز بیم اگر کافر و سرداران دی منخو سرداران نیم اگوی دا مسلمانان نمڑی کردی دی منخ سے ندی کردی منخ بلی منخ لے دعا گانے گفتی دی زمان توبین قبلی کی دا قبلی امی سلمان رضی اللہ عنہ المومنین دا مسلمانان مورال نبی علیہ السلام اللہ رسول زدرت منت کو دار گورا ترور دوی تر دوی نا گوری امی سلمی پام کو جر دوی خبر آنے ادی توبہ بالکل قبلی گی نمانم نماف کو منتون صحابہ کی نماف کی چی بیا صحابہ را لن او درخواستو نکے اگی خو پوئی دی چی نبی اندی وقی غصہ دی توبہ با قبولی چی خو منت کو امی سلمی را دی لہا منت کو امی سلمی وی دا تی چل چی دا یو چی دی دا عبداللہ دا زمال ترور دوی دی دتا ماوی چې ترور دویا زړه ته خمالوم چې درشتونه زره وګورم که پر دې مې نه منې تا ته خو پته چې درشتونه پیغمبر او ما لا مو دې دی راکړي نو کومه ایمان راو د جهنم نه به بچي جنت ته مده الله مکه و دې ما ته سوې دې ما ته وې چې ته خدا وړې معجزې یادې کما ته الله د اسمان نه یو خطر ولېږي خطر او پاره کې لیکلي چې پر پیغمبر ایمان راو او زه ورته ګورم چې دا هغه دی نه روان دی او ما نه راغی نو بیا هم درباندې ایمان نه راوړم د الله سپکاوی کړی دی د الله سپکاوی کړی دی یاوه او دا بل چې ابو سفیان دا مې را ترز ویلې د ما پسې شعرونه جوړ کړي او زما سپکاوی یې په شعرونو کې کړی دی اوس مسلمان هم شي هغه شعرونه یو ځای بل ځای خلک وایي شعر خو چې د خولې نه ووته نو بیا خو خلک هغه شعرونه وایي او عرب خو د اشعارو ډېر زیات خواهشمند دي اغیب ماسوتن نفس ناس تو گپ شپ بیل گول یو بل تبه شیرو نمی دا خدا غوی لکه اوس دا ادبی مظاهره ډیر کمی چې تا واده خاله کې خلک تیدا شیرونه مشاعره کوي اخو به ارش پار دې کې مشاعره بلا شاعرانو په کېو هر یو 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 قصو په سونو په زرګونو اشعار یاد نو د ګورا دون پیغمبر علی السلام دا حمزه رضی الله عنه چا وجلې دې کنه او دا نور صحابه چا وجلې دې هغه فورن معاف لیکن دوی نه معاف کوي ولی زړه د پیغمبر علیه السلام په غیبت او په دروغو دردولې غیبت او په دروغو دردولې په الله او په رسول الله په دواړو دروغ وې او شیرونه جوړو بهتان کا وی بالکل نه قبل نو دا بیبیان ډېرې هوښیارې ام سلمه رضی الله عنها ورته وی تاسو داسې وکړئ چې راشئ یو آیات ته تخیب د سورة یوسف هغه ولولې ممکن دې کار وشي او که په دغه آیات هم کار نه شو دا یو دم در نه نو بیا هم کار نه کیږي بیا دې هغه آیات سره هغه دا چې کوم وخت یوسف علی السلام ترونه مخامخ شو او رونو ورته سویلې بس رونو ورته یو ټکی ویلې یوسف علی السلام ته تلله لقد اثرك الله علينا وان كنا لخاطئين زمونږ دې قسم ای یوسف دا رونو ورته وایي تعالی الله په مونږ ډیر لوی غوړوالی او فضیلت درکړي او مون خطا کار دا یوسف علیہ السلام ترون اوئے رون اغا ماف کرد دا تاسم نبی علیہ السلام تاوئے
نو چې دوی راغل کینه استل حضور پاک مبارک ته مخ وره دي دي خلال البيت المقدس نو دی وته سوي وتالله لقد اثرك الله علينا وان كنا لخاطئين اے دا خدای رسول قسم په الله تعالی الله په مونږه فضیلت ترکړي د یو قوم خاوندان خو تعالی الله ډېر فضیلت ترکړي او مونږه غلطی شوی ده کنه خطا کار نو نبی علیہ السلام وتا هغه آیات وی چې کوم یوسف علیہ السلام رونو ته بیا ویل یوسف علیہ السلام رونو ته سوی یغفر الله لك یغفر الله لك الله مبخ نو دې نبی علیہ السلام ورته چې دای وی یغفر الله لك الله مبخ رب العالمین دې بخون کې دې په مخ مخ معاف شو توبه مو استلام خو خبر ادا نه هغه نقطه مې دلته وا چې هغه ابو سفیان چې کوم د مکی سردار دی اوس ګیرم دی د دنیا کافری وجه چراغ پټک توبه قبلې او د دوی توبه دون سات بس قبلې ګو په مینتون ولې دوی دروغ ویلي په نبی علیہ السلام او دوی شیرونه جوړ کړو بوختانې نه ګولې او غیبتونه کړو د پیغمبر علیہ السلام نو غیبت چې په چا جو وکړو بوختان دې ولګاو دا پزړې او دا غولېږي دا ګوري بیا نه لګي زموږ خلکو کې دا یو خطرناک صفت دروغ وی بوختان لګول بے ځای غیبتون کول او بیا پروژه کی جمعتون هم دا غیبتون آڑی دی خپکی گو بنا دینا توبہ و باسے دا دینا خطرناک و سنگین گنا اللہ پی خپکی گی نو غیبت پڑی رسی دنو غیبت چلی اغیبان دی نبی علیہ السلام فرمائی کذب و غیبت یو افتران استان آغی دا مانا چی دا روجی خپل کم اجر و ثواب دی قیامت پا میدان کی جتل پیڑے کی گی اغا ثواب بنی غان اخلاق شو خو اغا ثواب بنی ندی سیزونو نا لگی و پوٹے دان ساتھ یو سوالات تسبیح کول دی آئین دا جمعہ کی دا تبایان باو کم تاو تبایان دمی غیل زور ورکے سوالات تسبیح خام خاک روزانہ روزانہ کوئے چیزا نا پاتے نشی بل ذکر دیر زیاد کوئے لا الہ الا اللہ تسبیح دان سنا وانی دا گوری کمال لکی دا ذکر ہوگی او بل درود شریف وائے ہاں دری سیزونو میں درتاو خور یو سوالات تسبیح روزانہ چی وسب کی گی دروازی یو دل خام خاک کوئے شل منٹ پی لگتی ریر پا قلار ہے کہ نیمہ گھنٹا پندیش منٹا یعنی شل منٹا کی خب پا قلار کی او یو درود شریف ہر مسلمان لپکر کی کم از کم زر کرتا درود شریف دی پا نبی علیہ السلام خام خواہ تازو کی پزان بلکل لازم کی بدر ہو جائے خام خواہ ہے کورتا چی دے آگا سلکا پور چی دے نو سر کرتا بموید دوم رتیم پیدے لے او کل لگی نو خیر دے پیغمبر علیہ السلام پا مونلوی حق او دریم ذکر لا الہی دروازی پیزہ زر کرتا بویدش شپک زر کرتا بویدش نو کم از کم یو زر کرتا ذکر خام خاطر نو چی زر کرتا لی ذکر اوک لا الہ الا اللہ دمرا اجر با اللہ در کی لکہ در رمضان نا بغیر تیلی او یا زر کرتا ذکر کردی نام یشو بیا نرن جی چی زر کرتا دی دروس شریف ہوئی دمرا اجر با اللہ در کی لکہ در رمضان نا بغیر تیلی او یا زر کرتا دروس شریف ہوئی زر کرتا دی سورہ اخلاص ہوئی قل هو اللہ احد سورت پدیم دومره ټیم نه لګي دومره اجر به الله درکې لکه رمضان نه بغیر چې او یا زره کړه ته سوره اخلاص وي ور نه کی داسې در باندې الله نودي لکه باران چې سړی په سر باندې راوړي دی نه فائدہ والے رب العالمین دې زموږ روزي په خیر سره تو رسول جی یو سړی موږ نه دی او روزي نو باندې سړی ورته اصل په کلیته کوي ته نه روزي نه دا خبره غلطه ده که یو سړی موږ نه کوي روزي نه نو خیر دے روجے خپل ثواب دے روجے زان کا فرض دو منزان کا فرض نو خیر دے روجے کی گئی خدا دے چی منز کی دا منز اہمیت دا روجے نہ زیاد منز ہم فرض روجے فرض دا منز اہمیت دا روجے نہ زیاد نو چی روجے نسی لوگا تندہ او نارا برداشت کئی نو منز خام خاک پتراو کے امام پس قرآن نیول سنگ دی نا قرآن با بالکل نیول کی سفیدہ کته قران نه فتح ورکه واغه واغه اشتدا ختم بربادی قران بور پسې نه نيست د پښمنۍ کې څوک پدېش او په خوله کې د ډوډۍ سره زری پاتې شي په غیر وجه ماتې کې دا خو ما وای کنه که زری پاتې شي د ډوډۍ په خوله کې اوس خدای راځي چې خوله دې نوستو کنګال کې ازرې دې اوغور دی کدا غزرې تیرې شو نو که اغا د چنې د دانې برابر یا لاغې نه زیاتې وروجه ماتې شو او کدا غې نه کمې وي وروجه مسواک مګلو باندې روجه ته نقصان نه رسیږي ها مسواک مګل شي د دنداسه نشي مګل د دنداسي هغه دغه چې دی اوبي هغه بیا تیری یو انسان د چا غیبت کړي او د ډیرو خلکو کړي او د انسان په دي خپل ګناه ستومانه شي دا د دادې چې مسواک کوي یو انسان د چا غیبت کړي
یا دا چاوری دلی دا قومم تولو کرلی یو قسم تی اخلاص دن یو امام بخاری رحمت اللہ علیہ وی امام بخاری وی قزم مر شو نو یو گناہ دا چی دا غیب ما وبال نشتا انشاءاللہ ما پخپل زندگی کرا چا غیبت نکڑی دن میں وری دلی دا غیبت حساب بوی ما سر نکی گی دا غیبت برس امام بخاری ما سر بوی دا غیبت حساب نکی یو زمان مولی سے بو اللہ دے وخی تاستا پتا وچ صبح کینا دا غیبت بے کو ایرا مسلمان بھی پریدوی دا خبر مکر نبی دا چاکو نبی دا چاوری دا نو خیر منخ کم دیر کردی دیو تاسو بم دیر کردی ہو اداغی اغا وبال کتیزان خلاصے نو دا طریقہ دا یو با توبہ و باسی دردی خلاص چی بیا با دا چا غیبت نکم نبا آور توبہ و باسی او بل بدوی چی یا اللہ کما دا چا غیبت کردی یا با دا چا غیبت اولی دلی نو خدا یا غیب بخی و مامو بخی چی دا چا دا غیبت کردی اغیر دا بخن سوالو کا کدا چا غیبت دا اولی دلی دا اغیر دا پار دا بخن سوالو کا نو ستا با گناہ اللہ معاف کی خدا سے نا چلو زانا غیبت کے و بیا کار کے و بیا غیبت کے و بیا کی نا توبہ و دلد اخلاص ہو باس او با چا اللہ کدا چا غیبت میں کری یا میرے چا اولی دلی خدا یا غیب مو بخا ما غلطی کری دا او ما مو بخا کہ یو سوی پا او دس کے دو سوا کرتا درود شریف ہوئی پینزنے کے لی پدے پوئی نشو پدے پوئی نشو پا غوط کی تیل اچول سر و جماعتی گی نو پا ابو اچول سر دی باندے دی آلا غیلی کری دی اکسر او با خدا سی او شیر چی اگر سرمن نجذب کئی واپس را دی او دارو چی دی غوط نرے پردر دیر با مولی باری کا پردر غوط سوری نرے دیر نرے پردر چی دارو دی واچو دارو من غوڑی غط پوری را پوری بل طرف تو سی دا بے حکمت پسترو کی دوی اچول سر و جب بلکل نماتی گی پستر کو دارو رو جنماتی گی بغیر در ضرورت نا پلو شپیکر ختم بلکل نرے پکا پلوٹ سپیکر پتہ رہا ہو کہ ختم قطن نہ کے ہر جمعات کی چیز سے ضرورت ہے پلوٹ سپیکر ختم نہ کرے یا ہم خلق تراو نہ وستر نور دیو کہ خلق تراوی کی تا کہ ختم پلوٹ سپیکر شروع کر نو تے ثواب گٹ اسی یو تپوس پوس تر کم تا سن مال جواب را کے کہ ہم ختم نہ کو دا دے نہ کو چیز ہم ثواب وش کو گناہ دے نہ کو چیز ثواب وش کو گناہ ثواب نو زان دے ستڑے کے ثواب گٹے نو چې ته په لوډسپیکر تلاوت په زور کې په کور کې زنانه تراوی کوي تاسو نه تاسو کوم آیا د اغوی هغه تراوی ته ضرر رسی کنه رسی خامخا اغوی تلاوت کوي مونږ کې یقین په دې پوهې یو رکعت مو کوو دوه مو کوو هغه واسطه تا ته غوږ کې لیکل خپل مونږ یا په بل جمعه کې امام تراوی کوي هغه امام مقتدیانو ته ضرر رسی کنه رسی نو دا اغوی دې مونږ خراب کړو چې دا اغوی مونږ دې خراب کړو نو دلته ثواب دې ډیر وګټ ګناه دې ډیر په لوډ سپیکر کې اړو ثواب نشته ثواب خو دې نه کیږي لوډ سپیکر خو چې بل مسلمان مونږ دې تباہ کړ برباد دې کړ دا جبي مونږ دې تباہ کړ برباد دې کړ د زنانو مونږ دې تباہ کړ برباد دې کړ بل دای چې تلاوت تقوا کې خودل واجب دي چې تلاوت سو کې ته مو تقوا کې دې لازما انت سو ما شوم قلارې زنانه نه سو خاون له ډوډۍ ورکی خبرې کوي سو د دنیا د کور نور ضرورت کې لاغي خبرې کوي نو دا مسله وره مرقات دې کړی د مشکات شاره چه کچا تلاوت پا زورتو او بل مسلمان ور تغوط پا کاری کی دی خوچه نشی که خو دی داداغی خلقو چه سمر گناه کی گی دولا دی تاریخ آقا چه سمر خزی ما شمان سڑی داداغی تلاوت او ریغی غریبانان خود نشی چپ که دی دنیا کارو بار که داداغی خلقو چه داداغی زرگون و خلقو سمر گناه چه دولا پا دی قاری را بار نو تا ثواب گٹی بی وقت فکس گناه گٹی دا سکے او فیدہ پا کس را پا لوڈ سپیکر ہاں لوڈ سپیکر کے خلق دیری نو پا جماعت کے لان دیو لگا وا تیرا عام خلق ستا تلاوت ہو نو ختمونا قطعان پا لوڈ سپیکر مکہ وی ریاکاری مکہ ریاکاری مکہ خلقو تم زرر ما شمانو تم زرر علتا بسو بیماری اگی تم زرر سوک گناہ دی بیلا وارشتا سوک بزان تلاوت کی اگی تم زرر سوک بتراوی کی اگی تم زرر سوک بودی دا خوبہ دی پاس واقع تم زرر نو ثواب گٹے وہ ثواب ریاکاری